جوړ په خیر هیله د جوړ روغ اوسئ او د ژوند چارې ښې وي. پاکستان د افغانستان خلاف فتوا ورکړې ده. په رسنیو کې غوغا د پاکستاني رسنۍ خورا غټ غټ سټیکرې چلی، خورا غټ غټ خبرونه چلی چې ملا اشرفي د افغانستان خلاف فتوا ورکړه. نو افغانستان خو یو اسلامي هیواد دی، پر افغانستان باندې خو د چا فتوا تاثیر نه لري او د ملا اشرفي فتوا بالکل تاثیر نه پر لري. دوی داسې فکر کوي دوی د پاکستان په دا هڅه شروع کړې ده چې د هند خلاف چې د جګړې دوی کومه ستراتیژي جوړه کړې ده، غواړي چې هغه ستراتیژي د افغانستان خلاف عملي کړي. د افغانستان خلاف دا ستراتیژي ځکه نه عملي کړي چې افغانستان یو اسلامي هیواد دی او هند یو اسلامي هیواد نه و. د هند خلاف به دوی په مذهب باندې خپل خلک راپارول، د افغانستان خلاف خو دوی په مذهب باندې خلک نس راپارولی، بلکې د فتوا مرکز اوس پاکستان نه دی، د فتوا مرکز اوس اسلام آباد نه دی، د فتوا مرکز کابل دی، د فتوا مرکز کندهار دی، د فتوا مرکز افغانستان دی. وویریږي له هغې ورځې چې افغانستان د پاکستان خلاف د جهاد فتوا ورکړي. دا به ډېره لویه خبره وي. دا ډېر ځینې دوستان دا کوشش کوي وایي چې شیخ صاحب یا د طالبانو سپریم لیډر یا د طالبانو مذهبي پیشوا یا د طالبانو عمومي مشر دی د پاکستان خلاف فتوا ورکړي. دا کار باید ونه شي. د شیخ صاحب فتوا د پاکستان خلاف اټم بم دی. اټم بم خلک پر یو بمبارو، دو بمبارو، 5 تیارو پر راتګ باندې نه کاروي. دا جګړې په پړاوونو کې که دا جګړه اوږده شوه دا شامله ده. خو دا فتوا به هغه وخت ورکول کېږي چې کله طالبان دا فیصله وکړي چې نور موږ غواړو پاکستان د نړۍ له نقشې څخه وباسو، په بل هر نامه چې یادېده هغه نوم به وي، خو د پاکستان په نوم باندې به هیواد بیا نه پاتېږي که دا فتوا ورکوله شوه. ځکه تر اوسه پورې خو طالب د پاکستان خلاف په دا تېره جګړه کې 5% زور هم نه دی والی، 5% جګړه هم نه ده کړې، 5% خپله ټکنالوژي هم نه دی استعمال کړې. ما 6 میاشتې د مخه ویلو، دلته په دا ویډیوګانو کې هم او ډېر خلک خبر دي، په تلویزیونو کې مې ویلي چې طالبان ډرون الوتکې لري. زه په خبر وم. نن به دلته دا یوه خبره تاسو ته وکړم، طالبان 4 ډوله ډرون الوتکې لري. زه نه غواړم چې تفصیل ته ولاړ شم او په کار هم نه ده چې هېڅوک یې تفصیل ته ولاړ شي. دا 4 ډوله الوتکې ډېرې وړتیا لرونکې الوتکې دي. د هغوی څخه یوازې یو ډول تر اوسه پورې کارول شوی دی چې هغه ځان مرګي دي. او بل جالبه دا یو خبر بله درته ووایم، هغه دا ده چې طالبان د دې 4 ډولونو څخه یو ډول په خپله جوړوي. دا ټکنالوژي په لومړي ځل افغانستان ته راوړل شوې ده. دا زه ثابتولی شم. دا ځکه زه دا خبره کوم چې تاسې ګوندې دا ویډیو تر پاکستانیانو ورسېږي، شیر یې کړي، پاکستانیان خبر شي افغانستان خوار نه دی. او په افغانستان کې چې یوه بله وړتیا موجوده ده، هغه د افغانستان د ولس ژمنتیا ده. د افغانستان ولس ټوله یو موټی شوی دی د پاکستان خلاف. دغو 2 جګړو د دې تېرو 4 میاشتو جګړو خو دا ګټه وکړله چې په افغانستان کې ټول اختلافات پر مخ ولاړل. افغانان یو موټی، یو څه کسان به خود وي، افراد په هر ځای کې شته، هغه به وي چې د اسلام آباد فتوا ته خوشحاله دي. اما نور په مجموع کې افغان ولس ټوله په یوه خوله په یوه لاس د حکومت تر شا ولاړ دی. که ژر خریالی دی ما غوندې او که ژرور دی ستاسو غوندې، هغه ټوله ولاړ دی او د پاکستان خلاف ولاړ دی. پاکستان د افغانستان دشمن دی. نو دغه دشمن هڅه کوي چې یو ځان خبر کړي. په دې جګړه کې دا کوشش کوو چې زموږ له ټکنالوژي خبر شي چې موږ څه شي لرو چې پر دې استعمال کړو. زموږ پوځ تر اوسه پورې دا نه دي استعمال کړي. زموږ پوځ ډېر شیان نه دي استعمال کړي. زه په ایمانداري درته وایم که طالب دا فیصله وکوله چې نه والله چې پاکستانی به په لاهور کې خوشحالي او شاید پاکستانی پلار به په لاهور کې ژاړي، زوی به په امریکا او په بریتانیا کې ژاړي. خو هغه سټیج ته د خدای نه رسي. موږ د جګړې خلک نه یو، موږ نه غواړو جګړه پېښه شي، جګړه اوږده شي. افغانان د جګړې خلک نه دي. موږ پر دې ټولو شیانو سربېره د طالبانو د مشرانو سره موږ خبرې کوو، خو دا زما غږ به اوري، اکثره یې اوري. هغوی هم د جګړې پاکي نه دي، ځکه افغان قوم د جګړې قوم نه دی. اما پاکستانی پارونه کوي، پاکستانی بیا هم پارونه کوي، بیا هم پارونه کوي، بیا هم پارونه کوي. هلکه څومره پارونه علي تیارې راغلي د کندهار ته. هلکه کندهار څخه به د کندهار د هوایي ډګر تیاره والو ته پر دامان به یې بمبار کاوه، د کندهار له هوایي ډګره به والو ته پر
پاشمول به بمبار کاوه، په پنجوایي کې به بمبار کاوه، په ارغنداو کې به بمبار کاوه. نو څه دي راغلي دي بمبار کړي دي یا کړي دي یا نه کړي؟ کېدای شي په وایي ما ملګرو سره خبرې وکړي چې وایي ټکان وکړي یا د دې خوا څخه ټکان پکې دي. دا مهمه نه ده، جګړه ده. په جګړه کې ډېر څه پیښیږي. دا جګړه کې ډېر څه پیښیږي او موږ ډېر ذلیل او رذیل دښمن سره مخامخ یو. کله چې له رذیل او ذلیل دښمن سره مخامخ شي نو بیا به له تدبیره کار اخلي، بیا به د احساساتو پر ځای له تدبیره کار اخیستل کېږي. او طالبان په دې تدبیر باندې پوهېږي. طالبان پوه دي چې په سیمه کې د ایران او د اسرائیلو یا د ایران او د امریکا جګړه روانه ده، ایران او د منځنۍ اسیا د هیوادونو جګړه روانه ده. دا شخړه ده. په دې شخړه کې د افغانستان جګړه تر سیوري لاندې ده. طالبان چې څه کوي ډېر ښه کوي. طالبان په پوهېږي چې دا څه کوي. زه په دې باور یم، زه د دوی سره د ځینو ملګرو سره خبرې کوم، زه په دې باور یم چې د دوی ستراتیژي دمګړی د پاکستان خلاف ډېره بریالۍ، ډېره ګړندۍ او ډېره ښه روانه ده. که همداسې روانه دی دې راځي، دی د خپل کار کوي، موږ به خپل کار کوو. هغه د لوی ملا صاحب خبره ده، ول دوی به خپل کار کوي، موږ به خپل کار کوو. دوی خپل کار کوي، موږ خپل کار کوو. په دې باندې ځینې خلک پوهېږي زه څه وایم. نو سم حالات دي، هیڅ داسې خبره نه ده پیښه چې هغه دې ډېر دردونکې. او دا د شیخ صاحب د فتوا د افغانستان لپاره بیا وایم د ایټم بم دی، د دې د استعمالولو کوشش مه کوئ. او بل فتوا د افغانستان دارالافتا ورکوي. البته خود شیخ صاحب به یې تاییدوي یا به یې ردوي، هغه بیل بحث دی. اما فتوا د دارالافتا کار دی. هغوی د افغانستان د دفاع فتوا ورکړې ده چې پر هر افغان باندې د افغانستان دفاع فرض عین ده. البته که افغانو او مسلمانو، که نه افغانو نه مسلمانو، هغه به خپل کار کوي. هغه خوا د بیل هغه لګیا دي د افغانستان خلاف. هغوی څخه موږ ګیله هم نه کوو. نو هدف دا دی چې تاسو لږ انتظار سي. هغه د طالبانو خبر به درته کارونه غمیان دي. خدای مو شاده باد او بریالي لره ژوند